اچھا نن خبره کو په if else if else later باندې ټیک ده خو دینه مخکې تاسو دا یو اگزامپل وګورئ دا پروګرام یاد دی درته انټر منث نمبر نو امبر شي بیا موږ وایو که دا 1 وي نو څه پرنټ کېږي جنوري که 2 وي فبروري که 3 وي مارچ اینډ سو آن اوس دې پروګرام کې یو وړه شانتې مسله ده یو وړه شانتې مسله پکې دا ده که دا زه اکزیکیوټ کړم او دې ځای کې زه ولیکم 1 نو 1 سره به څه کېږي دا به ټرو شي او څه به پرنټ شي جنوري اوس مسله دا ده چې کمپایلر به دا هم چک کوي بیا دا به هم چک کوي مطلب دا وروسته چې څومره کنډیشنز دي دا ټول به چک کېږي حالانکې د دې د چک کولو ضرورت خو نشته که نه که شته نشته که نه بس جنوري راغله بس پکار چې دا دی کې خبره ختمه شوې وه ځکه چې په ملټیپل کې به دی کې یو خبره ټیک وي آوټ آف 12 یو به ټیک وي نو دا مسله به څنګه حل کوو ملټیپل اف کې مسله دا ده چې دی به ټول اف کنډیشنز به چک کېږي دا به هم چک کېږي دا به هم چک کېږي چې هر څومره اف سټیټمنټس دي خو زما نه اوس لیټ سپوز دا خبره ټیک شوه او دا ایگزیکیوټ شو نو زه نه غواړم چې دا باقي دی چک شي لیټ سپوز یم زه ته ابد بازار ته لګم چې لګه مالا سیوان وروړه ټیک ده که سیوان نه وي نو بیا لیټ سپوز مالټې وروړه که مالټې نه وي نو بیا امرود وروړه او دلته ما لومبی څه یاد کړي دي سیوان اوس دی لاړو دلته سیوان میلو شو د سیوان واغېشتل دی بیا مالټو پسې هم ګرځي ضرورت شته نشته که نه بس چې سیوان میلو شو بس راځه نو دې پروګرام کې مسله هم دا ده چې او که دته ما داسې ویلو که نه چې لکه سیوان هم راوړه مالټې هم راوړه او امرود هم راوړه نو بیا به د درې واړه شیزونه چک کول نو هغه به ملټیپل اف سره بیا کېدو ملټیپل اف سره چې اف سیوان اویلیبل راواله اف مالټې اویلیبل راواخله اف امرود اویلیبل هغه بیا د درې واړه چک کول خو که دته زه وایم چې لکه صرف سیوان راوړه پرایورټي باندې او دته سیوان میلو شو بس دی به بیا راځي دی به بیا که باقي شیزونه نه ګوري نو زه دا سیناریو اصل کوم دا ده چې آوټ آف 12 یو کنډیشن به صحیح کېږي صحیح ده که نه نو دې سیناریو دپاره به څه کوو دې سیناریو دپاره به دا یوز کوو if else later اوس د دې سینټکس داسې دی چې ته به ولیکې if او دې ځای کې به کنډیشن وي او د دې باډي وي بیا به ورپسې وي else if دې ځای کې به کنډیشن وي او دې ځای کې به د دې باډي وي بل else if وي دې ځای کې به کنډیشن وي دې ځای کې به باډي وي او دا سلسله به همداسې را روانې ټیک نه else if condition body او end کې به څه وي یو else وي اچھا نو اوس دا ټول یو بل سره تړلي دي دا ملټیپل اف کې خدای کنه چې د یو اف بل سره تعلق نه وي دا ځان لده دا ځان لده دا ځان لده انډیویډوال اف کنډیشنز دي اوس دې کې خبردار چې دا ټول یو بل سره تړلي دي پهله به دا چک کېږي نو که دا کنډیشن صحیح شي نو دا بلاک به ایگزیکیوټ شي دې کې چې هر څه سټیټمنټ دي دا باقي به ټول سکپ شي سکپ مینس چې دا به سره کنډیشن نه چک کېږي البته که دا غلط وي نو دا به نه ایگزیکیوټ کېږي نو اوس به دلته راځو اوس که دا هم غلط وي نو بیا به چېرته راځو دلته به راځو اوس لیټ سپوز دا ټرو شو نو دا به ایگزیکیوټ شي باقي هر څه به سکپ شي چې هر څومره else if دي پوه نه شوي به نو دې کې به د ښکته کنډیشن ته به راځي چې کله دا برانې کنډیشن فالس شي که برانې کنډیشن ټرو شو بس آب ایگزیکیوټ شو خبره به ختم شي او دا هم کېدای شي دا څومره کنډیشنز دي دا ټول غلط وي نو اخره کې به دا else به ایگزیکیوټ کېږي
ورسېدي په خبره نو که دا پروګرام زه اوس کنورټ کما دا ملټیپل اف دی که نه نو دې ښه طریقه دا ده چې دې سره زه ولیکمه elzif ټیک ده او بس په دې کې بیا ایلز ولیکو یو بیا د کنډیشن ضرورت هم نشته ایلز که هغه د 12 نه زیات وي یا د 12 نه کم وي نو بس همدا ایلز والا بلاک به ایگزیکیوټ کېږي نو دا زیات بهتر شو که نه د پروګرام آوټپوټ به هماغه شانتي خو د دې پرفارمنس به ښه وي دی به غیر ضروري چیکینګ نه کوي دا زه ایگزیکیوټ کوم اوس رالو انټر منث نمبر لیټ سپوز ما 1 ولیکلو نو 1 به چېرته سټور شي دلته او دا کنډیشن به صحیح شي که نه 1 is equal to 1 نه څه وکړن شي جنوري دا باقي هر څه به بس پاتې شي په ځای باندې دا به د سره کمپایلر ګور نه چې دی کې څه دي او څه نه دي سکیپ شي ټیک نه جنوري رالو خبره ختمه شوه او که زه یم چې د دغه نه علاوه څه ورکړمه لیټ سپوز ما دلته کې 23 ولیکلو نو اوس ګوره دا هم غلط شو دا ټول غلط شو که نه نو اخره کې څه پاتې کېږي نو دی به څه پرنټ کوي invalid month فایده خو ته مو وي چې دا غیر ضروري چیکینګ نه کوي که نه ټایم پکې بچ کېږي پروګرام ستا فاسټ ایگزیکیوټ کېږي وعلیکم السلام کمپایلر غیر ضروري چیکینګ نه کوي سیم شیزونه دي ټیک ده دا چې کوم دی ګوره سویچ کې دلته ایس دی کې ډیفالټ وي هغې کې تا لیکلي که نه که کیس 1 وي نو جنوري پرنټ که کیس 2 کیس 12 او آخر کې تا ډیفالټ لیکلي دی کې ایلس دی سویچ کم ځای کې پاتې راځي چې چېرته د رینج خبره راشي ګریټر دی نه او لیس دی نه سویچ کې به ته ایګزیکټ ویلیو لیکې پوه نه شوي په خبره هغه به ایګزیکټ نمبر سره میچینګ به کوي هغه رینج پکې ته نشي میچینګ کولی چې نمبر ته چې د 1 نه غټ وي او د 10 نه وړوکی وي هغه شانتې کنډیشن سویچ نشي دا کولی هینډل کولی څه پوه شوي که نه